یو وضاحت ضروری کرم چې بشک دلتا زما د خپل پټه منتخب ممبر نو ندلتا زما د قومي اسمبلی منتخب ممبر او ندلتا زما د صوبایي اسمبلی منتخب ممبر خو داګه دا مطلب نو چې دا علاقې ز محرومه پرې دم یا د دې علاقې ز برخونه کم کم ممبر منو خو پختونخوا خو پختانه خو د پختانه خو خو نو ما دې ته په دې نظر نه لري کتلې ما دې ته تش په دې نظر کتل دي چې پختونخوا وا پختانو او د پختانو خاوره او بیا دا وضاحت وسره یو بل کول غواړم چې دا د حیدر کمال نو زما خپل ذاتی حیثیت زما تاسو ته د خښتو یو دیوالم جوړ نه کړی شي دا زما کمال نو دا کرم زما او تاسو د رب او کمالو نو دا باچا خان کمال او د ولی خان کمال او اسفندیار خان کمال او د سری جنډ کمال او بشکه چې ازمایښونه ډیر ویو خو الله په سخت کې انسان د بار اسانتیا پیدا دا ما چې پته برګر کې تاسو ته وی چې جیبونه مې ډک دی او واړه نو دا زمانہ مخکې وزیر اعلی نو ویل او دا زمانہ پس وزیر اعلی نو زمانہ مخکیم زکنو ویره او زمانہ پسیم زکنو ویره چې داغي په وخت کې د پښتنو په وسایلو باندې د پښتنو اختیار نو د پردو اختیار زما په وخت کې کمال دا او الله کرم دا چې په پښتنو په وسایلو باندې نه د سندي اختیار او نه په پنجابي اختیار او پښتنو په باندې پردو اختیار او بل وجه دا و ضروری چې زه حیدر زه نه د ظهیر اسلام په ووټ باندې راغلی وم نه زه د فیض حمید په ووټ راغلی وم نظر پیریانو په ووټ راغلی وم زه د سری جنډې په زور راغلی وم زه پښتنو په ووټ راغلی او چې د بل چا په زور او په ووټ راشي نو د هغې انجام بیا داسې ای لکه خدای بخلې پرویز خټک او خدای بخلې محمود خان دغه فرق نو اول خدا وضاحت ما ضروري ګڼه او بل ستاسو د الله عزت وکړي چې تاسو زاړه کارونه یاد کړئ اوس زاړه پرېږدی اوس د نوو خبرې دلته له خیره واصل خان داسې سپاسنامه پیش کړه لکه چې ما هر فغشتي او نن دلته حاضر شوی او څه وروڼه او څه ملګري مې خفه شو هغي هلته کې وی چې دا ګیس مسالې هم پکې راغلي زه تاسو سره یو خبره کول غواړم بالکل ټیک وایي بالکل ټیک وایي کاکا بالکل ټیک وایي آو دا سړی چې واپس کور ته ځي خامخا بیا د دې زور نه خبرېږي چې ګیس نه دا سبا سکیږي دا به پروردگار ته څوک حکومت کې راځي څوک په کورسۍ کې کېني دا نن موږ نشو گئے تسا الله ته منظور یې الله بکی تاسو چې ما ته دا کمی مطالبې پیش کړې نو زما خو دا ذهن نه چې تاسو ته مطالبه پیش خو ستاسو د دې مطالبو دپاره به تاسو زما یو مطالبه پوره کوئ نو زه به ستاسو دا مطالبې پوره کړم الله به یې پوره کوي زما دا مطالبه هم خدای پوره کوي او ستاسو هم دا خدای پوره کوي خدای راته یو لار ښیي زه د دیر بغیرتي خاوره تاسو ته مخاطب یم او دلته کې زما امیدواران موجود دي یو دالې والا له خیره سره خوا ناست یو ډېر اخته له خیره ولاړ دی ملک صاحب هوښیار سړی دی ښي اړخته ولاړ دی څه دغلته له خیره ناست دي زه تاسو نیخ په دېغه دویمې مرحلې ته ځم چې وزیر اعلی حکومت تاسو توجه ډومبنې مرحلې تاسو مال داو ګټې بیا چې خپل اختیار راشي تاسو به ما پسې نه راځئ زه به تاسو نه راځم او بیا به ورته یم چې اوس وکړم ډېرې اوږدې خبرې پرې نه کوم ځکه چې موږ ته ډېر لوی جدوجهد په سر کړو ډېر لوی جدوجهد ما سره وخت ډېر نشته چې ډېره تفصیلي خبره وکړم خو دا اتفاق دی چې غالبا ما ته اندازه داسې وشوه چې دا یو تعلیمي اداره ده غالبا او دا اتفاق دی چې غالبا په لږه فاصله دلته ملکنډ یونیورسټي ده دا خبره زه خاص کر دی خپلو بچو کشرانو لپاره کوم نن نسل کاله مخکې چې باچا خان بابا د تحریک بنیاد کې خود نو باچا خان بابا دا خواهش نو چې هغه اسمبلی ته تر نه اقتدار دا خواهش نه منځلو باچا خان بابا چې د تحریک بنیاد کې خود نو هغه وخت هغه دا محسوس کولا چې پښتانه من حیث القوم د تعلیم غوندې نعمت نه محروم و او هغه ته د دې خبرې احساس و چې دا زما پښتون قوم که مسلسل د دې تعلیم د نعمت نه محرومه پاتې شي نو دا نور قانون به ډېر وړاندې لاړ شي او زما دا پښتون قوم به ډېر وروسته پاتې شي.
د دې قام د شعور د پاره د بیداری د پاره د یو روښانه مستقبل د پاره باچا خان بابا د آزادو مدرسو بنیاد کیښود. او کمال بیا دا و نن سبا خو موږ داسې خلک وینو چې پردو بچو ته وایي چې جنګ وکړي او خپل بچی یې په بل ملک کې. کمال دا و چې آزاده مدرسې جوړه کړه او د عام ولس د غریبو خلکو بچی پکې داخلول، نو د مثال دپاره یې پکې اول خپل بچی داخل کړل. کله چې 2008 کې الیکشن وشو نو د هغې نه مخکې داسې حالات دلته پیدا شوي وو چې یو ځلې بیا دا پښتانه دا زموږ بچی دا د تعلیم د نعمت نه محرومه کېدل په دوو طریقو. یو هغه ځوانان وو چې هغه چا بېلارې کول، هغه خلکو بېلارې کول چې چا خبره د شریعت کوله د الله د رسول کوله خو منځ کې یې مقصد بل سو، او تاسو ته معلوم دي چې کم خلک یا په دا طریقه کو ګوره هکو بېلارې کولې ځوانان انتها پسندې اړخته دهشتګردۍ اړخته، او یا چې څوک نه ګمراه کېدل او نه بېلارې کېدل نو د هغې دپاره بیا ترتیب جدا و. بیا ترتیب دا و چې سکول بند کړه، بیا ترتیب دا و چې سکول په بم والوزوه، بیا طریقه دا وه چې د سکول په بچو تشدد وکړه. خو چې هر څنګه وي خو چې دا پښتانه دا بچي د تعلیم نه محرومه پاتې شي. 2008 کې زما دپاره هغه وخت ضروري خبره دا وه چې زه اول د زور په ذریعه نه او زه د جرګې په ذریعه کوشش وکړم چې زه خپل کور سم کړم. نو د هر چا مخالفت باوجود، بالخصوص د بارني قوتونو ملکونو مخالفت باوجود، موږ د پښتو لار خپله کړه او موږ اول جرګه وکړه. جرګې کې راته نیت ښکاره شو د هغې خلکو د سواد دپاره، خو بیا اوبه په سر تېرې شوې وې. خو کم از کم زه نن په دې سټېج د دیر او د بونیر اولس ته سلام پیش کوم چې تاسو ډېر په بادرۍ باندې د دغې خلکو مقابله کړه، او سواد اولس ته هم سلام پیش کوم چې هغې اول پوه نه شو، خو چې کله پوه شو نو هغې هم بیا د مقابلې کولو کوشش وکړه. اوس دغه وخت کې زما دپاره یو اسانه لار وه، یو ګرانه اسانه لار زما دا وه چې ما خاموشي اختیار کړې وې. زما خپلو بچو د ښه نه ښه سکولونو کې سبق ویلې وې، زما د بچو خپل مستقبل جوړ شوی وې، خو زما د قوم د بچو مستقبل تباه شي. بله لار ګرانه وه، هغه دا وه چې ما تش د خپلو بچو فکر نه وی کړی، ما د قوم د بچو فکر کړی وی، او دغې خلکو سره مې نیخ په نیغه ډغر اغېستی وی، او د دغې خلکو مې مخنیوی کړی، او د دغې خلکو مې مقابله کړې. هغه مقابله ما نه کړې، پښتنو کړې ده، تاسو کړې ده، هغه ټولو شهیدانو کړې ده، هغه غازیانو کړې ده، کارکنانو کړې ده، مشرانو کړې ده، صحافیانو کړې ده، وکیلانو کړې ده، استادانو کړې ده، زما د پولیس دیرونو ډېر په بهادرۍ او ډېر په غیرت باندې په هغه حالات کې موقع پیدا. نو د هغې مقصد سو چې یا سکول بند کا یا سکول تباه کا، دا د هغې فیصله وه. زما فیصله څه وه؟ زما فیصله دا وه چې په هر قیمتي سکول بند باندې دي، په هر قیمتي دا بند سکولونه به کولالېږي، چې په هر قیمتي دا تباه شوي سکولونه به یو ځلې بیا جوړېږي، او چې په هر قیمتي د باچا خان پیروکار ومه دا مې ځان سره فیصله کړې وه چې دوه وار کړي نو د دوه په ځای باندې به اته نور جوړم کم از کم چې د پښتنو بچو محرومه پاتې. نو موږ بچو په دې طریقه دا آغاز د پرایمري لیول سکولینګ نه شروع شو، مډل هایر سیکنډري کالج لیول او یونیورسټو. ما ته دا پته وه چې هر یو کار زما لپاره ضروري، خو ما ته دا پته وه چې د ټولو نه ضروري کار دا دی چې زما په خاوره امني او زما بچي تعلیم حاصل. ما سره چې څومره وسایل راغلي دي زما لومبنۍ ترجیح تعلیمو د بچو ده. ځکه دا وجه وه چې موږ د دې سلسلې آواز وکړو. الله دې په لویه کې نه راولي، خو زه دا یقین سره ویلی شم چې که د پښتونخوا په تاریخ کې د ټولو حکومتونو تعداد راوالی، نو که څوک را سره د پرایمري سکولونو په حساب تول کړي هغه تول تم تیار یم، که څوک را سره د مډل تول کړي هغه تم تیار یم، که څوک را سره د هایر سیکنډري کړي هغه تول تم تیار یم، که څوک را سره د کالجونو تول کړي هغه تم تیار یم، که څوک را سره د یونیورسټو تول کړي هغه تم تیار یم. او بیا داسې یونیورسټي چې هغه په ډېر لږ وخت کې یو مقام یو حیثیت ته ورسېد، عبدالولی خان یونیورسټي، ملکنډ یونیورسټي ماشاءالله یو بهترینه یونیورسټي. عبدالولی خان یونیورسټي نو څو ورځې مخکې چې کوم رپورټ راغلی دی رانکینګز، دا د هر قوم پرستا د هر پښتون دپاره فخر خبره ده چې د ولی خان بابا په نوم باندې کومه یونیورسټي ده هغه په پښتونخوا کې په 1 نمبر راغلی ده، او په ټول پاکستان کې په 2 نمبر باندې ده.
او کدا لس کال دنے زائے شوے او دا لس کال پا کدا بلا بیماری نا میرا آگئے نو ننبا تش یوئی انوستی زمان پلو ٹاپ یونیورسٹیوں کے نر آتلا ننبا کم از کم تا پختون خواہ دا ستو یونیورسٹی زمان پاکستان پر ٹاپ یونیورسٹی زمان آقا وقت با جنگ پا دیو دا ممبرانو چے دا بجلے دا مدن پیسی دی دا پا مون تقسیم کا دا تماکو دا سیس پیسی دی دا پا مون تقسیم کا دا گیس تا امدن دا روائٹی پیسی دی دا پا مون تقسیم کا ما ټول ایم پی آنو تو ہوئے چھے ستاسو فنڈ پا کاری زان دا جدا زبد اللہ در ای ڈی پی نا در قوم خوچ کدا تماکو پیسی دی دا سوا بے نو پا دیا تماکو پیسی چھے دا امدن کم دی دا ستاسو حق ننی دا سوا بے دا بچو حق دے دا پیسی با دا سوا بے سکولی نو یونیورسٹو تا چھے چر تا بجلی پیدا کی گی آغا امدن با دا غی سکولی نو تا کالیجی نو تا اسپتال نو تا ملا لی گی او چې چرته ګیس پیدا کیږي هلته به هغه عمدن په لومړني پرایورټي کې چې کوم دی دا د ایجوکیشن ته دا به تعلیم ته میلا وي او تش دا نه چې هغه عمدن مې یقیني که چې میلاو شي بلکې هغه برخه د صوبې په برخه کې 5% یعنې 5% وه هغې نه مې قانون بدل که هغه مې یو په دوه سیوا کړه هغه مې 10% کمای چې 10% مقامي علاقو ته میلا وي خو نن سهار دی تاسو دلته د یو پل فریاد وکړو زه بې ځایه تنقید په چا کول نه غواړم زما په خیال پرویز خټک سے خپل پورا کوشش کړی چې دا پل مکمل کی او بس دا سیرا تخکاری چې بیخی د خپل ځان په شان دی له مکمل کړی نن دا پل خپل زینن نوخار کی یو یونیورسٹی دا بچو ز تاسو ته لګ لار شو معلومات وکړي چې کوم یونیورسٹی دی خپل وخت کې جوړ کړی و چې نن دا یونیورسٹی سهل زین بیانو زدي میډیا والے نن دعوت ورکوم دي لاش او د خپل کشران ته چې لار شي له دا یونیورسٹی حلو دې وخت کې د پښتونخوا اکثریت یونیورسټي مالی خسارې سره مخامخ دي ستاسو فیسونه مسلسل لګیا دي زیاتی دي داسې نه ټیوشن فیم سیوا کیږي اگزام فیم سیوا کیږي داسې نه ما پرون یو خبر کته چې په شانګله کې د سوات یونیورسټي یو سب کیمپس و هغه له تش د سیاست خپل نوم کول را پاره نه پلانو نه وسایلو نه منصوبه وا او ادا موږ یونیورسټي کړه نن د شاملې لار شي هغه یونیورسټي وګړه چې هغه یونیورسټي نن پر دا هم لږ اندازه وایي مشکل دی وخت دا دی بچو او زما مشران اتلسم ترمیم چې کله کېده نو هغه نه مخکې هایر ایجوکیشن دا یونیورسټي او دا تعلیم څه د صوبې سره او سره مرکز سره یونیورسټي خو ټوټل مرکز سره این ایف سی اوارډ اول شوی دی اتلسم ترمیم وروسته شوی پکار دا وا چې بده 13 لس کال کې په 2014 کې دا چې کومه درنه ورکړې شوې وه دا درنه د سیاست لپاره ورکړې شوې وه کاش که دا درنه د دې صوبې د حق لپاره ورکړې شي کاش دې وخت کې مرکز هم د دې یونیورسټو نه انکاري دی او صوبې ته هم انکاري تاسو مطالبه ونه کړه خو زه درته نن وایم چې که خدای موقع راکړه زما به لومړنۍ کوشش دایي چې هایر ایجوکیشن کمیشن کوم مرکز کې لري چې دا هایر ایجوکیشن کمیشن زه پښتونخوا ته وړم او د پښتونخوا خپل هایر ایجوکیشن کمیشن دا چې کوم اضافي وسایل د یونیورسټو له مرکز سره دي چې دا وسایل زه د مرکز نه پښتونخوا ته وړم او لومړی کار دا وکړم چې د خپل بچو فیسونه د سیوا کول په ځای باندې زه د دې بچو فیسونه کم چې په دې باندې بوج کړم لومړنۍ کوشش زه دا وکړم چې زه په دې صوبه کې یو ځل بیا نوې سحر لیپټاپ سکیم شروع کړم چې خپل قابل بچو له زه مفت لپټاپ ورکم کوشش زه دا وکړم چې د ستوري د پښتونخوا پروګرام کوم موږ شروع کړو بیا جاری وو هغه وخت کې د سرکاري سکول د بچو لپاره چې کوم پوزیشن هولډرز وو هغه وخت شل زر روپۍ زما په خیال د نن یو لک روپۍ کوشش به مې نه وي چې هغه سکالرشپس ته رسۍ ورکړم کوشش به مې نه وي چې په پښتونخوا په یونیورسټو کې څومره غریبانان بچې سبق وایي چې تصدیق کیږي چې په هیڅ صورت د دې مور او پلار د دې تعلیم اخراجات نشي برداشت کولی که زه د ایم پی اے نه فنډ لم او که زه د بل چا نه فنډ لم کوشش به دا کوم چې هغه بچو لپاره تعلیم زه مفت کوم په هغه یونیورسټو کوشش به زه دا کوم ستاسو لپاره او د خپل ملګري لپاره چې په ګیس باندې هم د خپل اختیار جنګ وګټم تاسو دې وخت نوې علاقو له ګیس غواړئ چې کوم شتې علاقو ته ګیس ملاو شوې دي د هغې نه تپوسو کوي چې په اوړي کې نن تاسو ته څومره وخت ګیس ملاوېږي او څومره وخت نه ملاوېږي آئین ډېر واضح دی زما په خیال وکیلان صاحبان ناست دي زه غلطېږم چې آرټیکل 158 دی بابر خان 158 آرټیکل 158 د آئین دا وایي چې په کومه صوبه کې ګیس دریافت کیږي عمومي حق
داغے پر استعمال دا آغی سوڑے رے زنندہ تا پوس قوم چیز دا اقتدار جنگ روان دے مشران ان پا جنگی کارکنان ان پا جنگی اگر دا مشران و اگر جنگ چکم دے لان دے را کشواب و رزما قتل پا یو ٹی وی شو کے دو کسانوں پا یو بردہ باندے او سمر را سوس خبر را دا دا سیاست پارا دا کسم محل زہر قاتل دے خو آغی کی مغی تو گو رے بجے دنی چی دے تا بد ہوئی چی دا خکارو نشو آغی کی مل جنگ روان دے یو وی زمونگا مرگر پیرا پاسو دا پر لاندے راوی ننا زنا لاندے و روانا پیرا پاسو نو بجے دنی چی مونگ دا کسم سیاست کے وقت زائے تو چی مونگا دا اقتدار و دا کرسے دا سیاست دا پارا دا ملک دے مکتبا کرو انتشار پیدا کرو اختلاف پیدا کو بے اتفاقی پیدا کو نو دا ضروری دا او کنا دا ضروری دا چی دغا جنگ پریدم پخپل بجلے میں حق نشتا دغا جنگو کو پخپل گیسم حق نشتا دغا جنگو کو پخپل وسائلم حق دغا نشتا چی دغا جنگو کو پخپل خورا موزل بیا اور لگئی و بیا را پردی جنگ پر اخپل خورا موزل تی چی دغا قوتن مقابلے مخلویوں کو چی را پردی جنگ روڑی و ننزما پر خورا مانے بیا موزل دا ضروری خبری دی او زنن دا دیل اپا رستاس و خدمت کی حاضر شکل زدیل نیم راگل بچو بلکل زدیل نیم راگل چستاس و دووی مچی اولس واری و زلبیا ہے در وزیر علا نا زنن دیل نیم راگل بچو زنن دیل راگل زما پا وطن زما پا خور اور بلی گی او یو زل پا کی بیا زما دا قوم بے گناوی نتوی گی پا ہر قیمت دا سازشونا او دا جنگونا بندور واری زنن دیل تاسو راگل چه دا پختنو پا وسائلو دا پختنو اختیار نشتا پخپلو وسائلو بخپل اختیار گردنو واری زنن دیل استاسو خدمت کے راغلی چه پا دی تیر رس کالا کی زما استاسو دا صوبا دیر رستو باتشوا دا صوبا بروان دی بوت رل واری تاسو بچی استاسو دا پارا با یو بہترا محول یو ودانا آبادا دا تعمیر پلار روان پختنخوا یقینی کول واری زرندیل استاسو خدمت کی را گلی او تاسو تم دا خواست کن اجی سے خدا نا پخوا دا واغشت لگ خب پورا پورا قسم یہاں نکڑے لگ رہا خو خواست برا تکو ہم گرزے وہ اصل خان لووٹ گوارے حسین شاہ خان لووٹ گوارے اجی سے ہم لووٹ گوارے ملک سے ہم لووٹ گوارے گوارے ووٹ خو مہربانیوں کے تش ووٹ مگوارے تو شوٹ منہ نے پکار بچو تو پختنو اتفاق ہو لو والن پکار دے پختانی ہو کے تو پختنو کے اتفاق ہو کے چی تو پختنو اتفاق ہم یو کو دا نور جنگون آسان دی دا با پخپل آسان شیمو خوکا پا پختنو کے بیداری نو پا پختنو کے اتفاق نو دا یاد ساتے چی بیا نور ہر سب بیمانی دی آگے بیا اہمیت نشتا دا دے غیر سال اہمیت شتا چی پنے قوم کی شعوری بیداری وی اور پنے قوم کی اتفاق ستاسو دے اللہ عزتو کی تاسو ډیر د صبر او د تحمل مظاهره وکړه او که هر یو سړی خپل خپل غړې ته وګوره او الحمدلله زمونږ د ټولو غړې خپل دي د توشخانې نمنه دي.